او یو حدیث مبارک کی راضی چې کله دا ماشوم چې دی دی بسم الله الرحمن الرحیم وای او د دب والد چې دی هغه وفات شوی نو الله جل جلاله داغه د قبر داغه چې کوم عذاب میلاویږي الله جل جلاله هغه عذاب چې دی هغه ختم کی او داغه وجه هم دادا چې الله جل جلاله فرمای چې د دې بندا زما د دې بندا یو ماشوم بچی دی او هغه پاره خپل وړ خله باندې زه رحمان او رحیم ماتے رحمان او رحیم اوی نزد دادی پلار لچی عذاب ورکو ماتا حیا رازی اول حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی علی کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته وقد حدیث مبارک دے چی ہر یو پتاسو کی راعی دے شکنکے دے نگہبان دے او دا غنب دا رعایہ ببارک دا قیامت برز باندے تفوس کی گی او دا اولان دا تربیت چی دے دا لازم دے پا دے پلار مور او پلار ماندے نو دا قرآن نا بہترین چی دے تربیت نور شرکم نشتا
نو دایو د فخر او د خوشحالی منګه فخر په بل شی باندې کو په دنیا باندې فخر کو د دنیا مال د دنیا یو سټیټس میلاو شو یو مرتبه یو عزت زمازوی ته میلاو شو یو یو چې دی په دنیا کې خپ پوزیشن واغستو نو زب چې دی پاغي باندې پروګرامونه هم کوم پاغي باندې خوشحالی هم کوم او سینه میرا سرانی گئی چیر زما بچے چی دے دینن کامیاب شو با دنیا گی خوچی زما بچے کل دا اللہ کلام او دا قرآن عظمت دا قرآن عظمت صرف دق یو خبر کافی دا چی دا دا اللہ کلام دے دا چا کلام دے دا اللہ کلام دے نور فریدا چی صرف دا حدیث مبارک نور فضائل فریدا او نور عظمت دا قرآن فریدا خو صرف اور صرف دا دا اللہ کلام دے نو دا چا سر نسبت دے دا اللہ سر نسبت دے نو چی کل داغی ختم ہوگی نو پاغی بانی نو خوشحالی شتا ناغ شاباشی ورکول شتا زمنگا اگر ترتیب چی دے اگر توٹل چی دے اگر گڑوڑ شوی دے منگ اخبل معاشرہ اخبل معاشوم اخبل هر یو انسان د انسان دا پترت ته چې ماته عزت میلا شو ماته کامیابی میلا شو وس عزت او مرتبه او کامیابی دا موږ ګورو بعضی کس په ما دغه کې ګوري مال کې موږ ګورو چې یاره زمونږ سره څومره ډېر مالو نو ماته به عزت او مرتبه او مقام میلاویږي او چې مال نه و زه غریب وم نو زما ته د دنیا عزت چې دی هغه نه میلاوي حالانکہ دا چې دی دا غلطه خبره ده چې کله د الله جل جلاله وګوره اشرف المخلوقات مونږ او تاسو ته الله جل جلاله وویلې دي د قران چې کله نسبت د چا سره لګي دا غي سلسله به مونږ ذکر کوو جبرائیل علیه السلام د قران وحی راوړې ده نو جبرائیل علیه السلام چې دی سید الملائکه دی سید الملائکه دی د ملائکو سردار دی د قشان به کم پیغمبر باندې چې قران نازل شوی دی الله جل جلاله هغه ته سید الانبیاء خطاب ورکړی دی هغه د نبیانو سردار دی او په کم امت باندې چې نازل شوی دی نو هغه امت چې دی اشرف المخلوقات دی دنیا ته د ټولو نه وروستو راغلی دی او جنت ته به د ټولو نه مخکې داخلیږي دا عظمت کافی نه دی او چې دا قران بیا د سینې ته درنه شو او حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې زما د امت عزت من خلق چې دی هغه قران والدی حاملین قران دی چې مونږه د خپل بشي چې کله زمونږه مونږ وايي دنیا کې می هم دا اولاد چې دی دا زما تابع وي زما حکم منلې زمونږه کورونو کې بیګړاو دی بچے اولاد چھ دے اگر خبر نہ مانی او اگر چھ دے نافرمان دے نافرمانی چھ دے حل ہم دق کرے چھ من دا اول نا تربیت چھ دے دا غا دا قرآن تربیت دینی تربیت اگر لور کو نبی علیہ السلام و تا خود لی دی چھ دا پلار با ناراستیا کی دا اللہ ناراستیا دا دا پلار با رضا مندی کی دا اللہ رضا مندی دا دا قشانش بطولو کی زیاد حق چھ دے اگر دا مور دے دا مشرور چھ دے دا نبی علیہ السلام فرمائی چه حق کبیر الاخوه دی علا صحیرهم حق الوالد کا علا ولده و اذا مشرور حق دا سی دی لکه دا پلار حق چی دی نو نبی علیہ السلام دین چی دی اسلام و تا خود لی دی دا مشرور دا حق دی دا پلار دی دا حق دی دا مور دی دا حق دی دا گاونڈی دی دا حق دی دا تمام حقوق چی دی دا نبی علیہ السلام او دی قرآن من تا خود لی دی نو چه کلا من دا قرآن نبچه لی کو او زرم دی دی کامیاب شی او دی دی زمان تعبی شی او زمان ما دی عزت سے واشی نو دا بالکل محال خبر ادا محال خبر ادا چې موږ د دنیا په مال کې عزت ګورو او د دنیا په جیدات کې او د دنیا په پراپرټۍ کې موږ عزت ګورو دا زموږ یو ناکام کوشش ته اخر ګورای زموږ سمره عمر تیر شو سار نواله د ماخام پورې زموږ دنیا منډه دنیا منډه دنیا منډه چې ته سکون میران شو اخر دا سر کې به پټی شي عزت په کم ځای میلاوي کم کم کې عمر سکون میلاوي شي خو چې کله قرآن یې کنه نو دلته هم موږ زندگی چې دی موږ به د الله جل جلاله سره ربط قائم وي حدیث مبارک کې راځي څوک چې د الله جل جلاله ذکر زیاتی او د قرآن نه لوی ذکر بل نشته نو الله جل جلاله چې دی کله په دې بنده باندې تکلیف راشي نو الله جل جلاله دی الله ته او لا سوچت کی یا ربی او الله ته فریاد وکي داریک په داریک عرش مولا ته دا آواز ورسی خو زمونږ په شان چې د الله جل جلاله نه غافل وي او هر وخت خپل ژوند
مستی او په دې تکلیف راشي او دې الله دې جلاله وتا پر یاد کی نو پرشتي وی ډیر ناشنا आवाज دې دې نمخ کې مونږ دا چرته نه دی اوریدلې دا عرش نه پخکته چې دې د اسمانونو نه پخکته دې را کوسپېږي आवाज عرش مولا ته هم نه رسی نو چې کله دا الله سره زمون ربط جوړو ربط به جوړو په قران سره د خپل اولاد ربط به جوړو په قران سره نو چې کله زما دا الله سره ربط دې او الله چې دې یو حدیث مبارک کی راځي حدیث قدسی دې الله جل جلاله فرمای یا ابن آدم انی لک محبون یا ابن آدم انی لک محبون اے دا آدم اولاد زما سره محبت دې زما سره محبت دې دا الله جل جلاله زمون او سر سره ډیر محبت او مینا دا خو چې مونږ له کوټه الله جل جلاله طرف ته قدم مچت کو دې قران نه چې دې خپل سینې کې هم زه ورکو خپل اولاد له هم دغه تربیت وکو دا اولاد چې دې دے با مخی تا زما دا ملا دا مضبوطیا ذریعم گرزی کلا چی زما ستر گی پڑی شوی دے با دا قرآن تلاوت کی دے با دا قرآن درس و تدریس کی با قبر کی بزبروتی اما زما قبر چی دے اغب پی دا جنت باغی او که دغشان پا دا سی تربیر دا غوانی چی بس گل تزا او دانش تا چی یرا تلے وی نوی تلے سدیو وی سدیو نوی بس سار زان لبا بودا با بانی زمان ما خام رازم زانا اوادو دا تپوس کو منا قرآن دی ویلی دی سکول دا تلیوی نوی تلی سی چلو شو سی چلو نشو بس سار بس تور که بس قاده او که پاک دی او کار سنگ چی دی بس سکول تزا چی بس پا کور کی جنبونه منگونه او شر را نگوری نو بدا تر دی بی نو دا ماشوم سبا دا دن بیا دا گیله کول چی را دی زمان سحارا ندا دا محال خبر دا یو حدیث مبارک ویم نبی علیه السلام فرمائی چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چی تاسو سکو اقرا القران فانه یاتی یوم القیامۃ شفیعا لاصحابہ تاسو د قران تلاوت کوی قران ولولای زګه د قیامت په ورځ باندې با د قران چې د تاسو د وینکو د لپاره شفاعت کوونکی نو چې موږ د قران سره چې د قران سره خپل هم لگاو کو او د خپل ماشومان چې دی له هم د قران تربیت ورکو ان شاء الله دا په دنیا کې هم زمونږ د کامیابی ذریعہ د قشان په اخر کې به هم زمونږ د کامیابی ذریعہ او د قیامت په ورځ باندې به د قران چې دی د الله په دربار کې ولاړی القران حجۃ لک او علیک دا د الله دربار کې ولاړی او چې چا د قران سره مینه کړی دا او قران خپل سینې سره لګولې په قران باندې ځان پویا کړی دی یوازې په تلاوت باندې کار نه کیږي لکه سی مثال په تور مونږه یو مثال پېښ کو یو خط تاته چاراولې گو یو مرګره دی ورور دی ماما دی تر دی یو ځای نه تاته یو خط راولې گو او اخط په عربی کې دی پارسی کې دی په انګلیش کې دی او ته باغې باندې پویېږي نه نو دې خط سره بسګه بس داسې ګوري بوته نبات کې دوم غوسی چل کاو مخ کې چې په دختونو هغه دورانو نو خلک بسو کو اخد پیرا واغستو او په بل کلی کې به یو پڑھا لیکه کسو هغه بلا چې یره زمان دی ورور ماته سو ویلې دي زمان دی مرګری ماته په دې خط کې سو ویلې دي چې زه په دې ځان پوهې کم داغه د احوالونو خبر شم چې ماته یې سو ویلې دي نو دا قران چې دی دا د الله جل جلاله خط ته موږ او تاسو ته موږ چرته راغستې دي مونږ سي ته مونږ سي مونږ سي دا الف لام میم ذالک الكتاب ولا ريب فيه ذوي ما خوزه خو وي ما خوزه خو بيبوي ګم نه چې دا الله ماته سو ویلې نو چې د قشان موږ د خپل بچی هم په دغه ترتیب باندې واچو او خپل باندې هم کوشش وکړو ان شاء الله دا به زموږ د دنیا او د آخرت د کامیابی ذریعہ واخر دعوانا الحمدلله.